بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به خیر مونږه ډیسکس کوو افیکټس اف ډرګز آن نروي سیستم. نروي سیستم مونږه الریډي پیژندلې، برین، سپاینل کارډ او د دې نه راوتی نروس. د دې ډرګز په دې نروي سیستم باندې ساس راتی. مونږ په دې لیکچر کې نن دا خبره ډیسکس کوو. دا خبرو سیات ساتي چې د ډرګز په نروي سیستم کې خصوصي په سی ان اس باندې زیات تر سره. سی ان اس مطلب برین او سپاینل کارډ باندې. دلته پکې دا ډرګ لفظ دی، په دې ډرګ ټکی باندې لکه لږ ځان پر کول غواړي چې ډرګ وایي ستم. د ډرګ خلک عام چې کوم په معاشره کې خلک ډیفینیشن کوي، عام خلک، نو ډرګ هغه خلک دغه ته وایي چرس، پاوډر، هیروین وغیره دې ته وایي. ټیک ده، مطلب چې کومه الیګل د نشې په تور باندې خلک استعمالوي هغې ته دیو ډرګ وایي. خو په میډیکل یا په بایولوژي کې ډرګ دغه شی نه دی. ډرګ ډیفینیشن تاسو یاد کړئ. لکه سپوز دا زما یو باډي ده، زما یو لیوینګ ارګینزم ده، پر فرض کې یو انسان دی چې دې انسان جسم ته this is a substance, this is a chemical یا this is a شی انټر شو دندر راغی، کلیر دا دندر راغی او د دې جاندار په دې جاندار باندې یا دې جاندار په خولي کې څه چینج راغی، چینج کلیر خصوصي په فنکشن کې چې په فنکشن کې دې خولي د دې جاندار څه چینج راغی، دغه ته مونږه ډرګ وایو. بیا ته په پښتو کې وګورئ، هر هغه سبسټانس یا هر هغه کیمیکل چې یو سیل ته راشي او په هغه سیل کې هغه د سپیشلی په فنکشن کې کار چینج راولي، دیټ از کالډ ډرګ. ګوره اوس د عام خلکو د ډرګ څه ډیفینیشن خو ما تاسو ته ووایو، خو په میډیکل کې ما تاسو ته د ډرګ ډیفینیشن وګورئ. اوس ډرګ اصل کې زموږ سره په دوه قسمه باندې دي، په دې کې پر د عام خلکو هغه ډیفینیشن هم کلیر کېږي. ډرګز موږ ته په دوه قسمه دي، یو ته وایي میډیسنل ډرګز او یو ته وایي اډکټیو ډرګز. خلک چې کوم یادې ډرګز هغه دا پلان کې سره ډرګ یوز کوي، نو هغه اصل کې اډکټیو ډرګز یادې، اډکټیو کلیر. یو دی میډیسنل ډرګ. میډیسنل ډرګ به هغه ډرګ چې هغه به تا د ډاکټر پرسکرایب کوي، لیکي به د په چیټ باندې د علاج لپاره یا د بیماری نه د بچ کېدو لپاره یا د بیماری د معلومولو لپاره، بهرحال مختلف پرپز لپاره میډیسنل ډرګ ډاکټر استعمالولی شي. کلیر. د دې په مقابله کې بیا داسې ډرګ چې هغه ډاکټر مطلب تا ته نه لیکي، اډکټیو ډرګ خبره ته کوم، یو کس په خپله مرضي استعمال کړي، لږ استعمال کړم، بهرحال په دې پکې خیر اډکشن یو ټاپک په دې کې نشته. او په ډرګ اډکشن باندې به زه انشاءالله بل یو خامخا ټاپک کوم چې ډرګ اډکشن څه شی دی، د دې کازز څه دي او دا ولې ډیولپ کېږي زموږ سره په دې معاشره کې، ولې خلک چرسیان، پاوډریان، سګرټیان ولې جوړېږي، دغې ته موږ ډرګ اډکشن وایو. بهرحال نن موږ په ډرګ کې په میډیسنل ډرګ باندې خبر نه کوو، زموږ دې څه نه کار نشته، بلکې د اډکټیو ډرګ باندې به خبره کوو. اډکټیو ډرګ زموږ هغه ډرګز دي چې دا یو کس یا اتفاقي طور باندې یا ډاکټر چېرته پرسکرایب کړی دی او یا مطلب څه د خوشحالۍ دپاره، غم دی او غم ختمولو دپاره دغه ډرګ هغه وخوري، استعمال یې کړي، نو هغه غم هغې څخه ختم شي، نو هغه بیا بار بار هغې ډیمانډ کوي چې دغه ماله دغه ډرګ پکار دی. د دې نه علاوه زموږ سره داسې چېرته هسپتال ته څوک ولاړ، هغه د سیویر درد وغیره دی، نو په هغه درد کې هغه ته انجکشن مطلب خاص ډرګز دي، هغه ته لګوي، نو هغې څخه درد ښه شي، نو هغه ډېر زیات سکون محسوسوي. نو بیا به بار بار دی د هغه ډیمانډ کې مختلف سټورونو ته ځي چې یاره ما د قسم ستان ولګوه، په دغې به انشاءالله زموږ خبرې. بهرحال اډکټیو ډرګز موږ سره ډېر زیات دي، خو نن چې مونږ د کوم ډرګ په اړه کې خبر کوو هغه د هیروین. کلیر. د هیروین په باره کې نن موږ په تفصیل ته خبر کوو چې د هیروین زموږ په نروي سیستم باندې اثر څه دی، اصل ټاپک زموږ دا دی. کلیر. نو دې هیروین ته لږ وګورئ. دا هیروین اصل کې زموږ سره نارکاټک دی او نارکاټک زموږ سره داسې ډرګ دی چې دا افیکټینګ موډ، افیکټینګ بیهیویر، لکه دا داسې ډرګ دی چې دا نارکاټک خبره ته کوم چې دا به د یو سړي په موډ باندې اثر کوي، د یو سړي په رویه باندې به اثر کوي، چې دا څوک استعمال کړي هغه چې څنګه موډ و، نو دا ډرګ یا دا نارکاټک ډرګ به هغه موډ چینج کوي. ټیک ده، یا هغه چې څه رویه وي هغه رویه به چینج کوي، ډېر غټ چینج به پکې راځي. انشاءالله په ډرګ اډکشن کې به خیر په هغه په ډیټیل خبر کوم. بهرحال نارکاټکس زموږ سره ډېر زیات دي، خو دلته د هیروین خبر کوم. نو هیروین زموږ څه شی دی، دا یو نارکاټک دی. نه نارکاټک موږ ته میلاویږي د چا نه، د افیمو بوټی به تاسو نه اورېدلی. افیمو چې کوم بوټی دی د هغې نه چې کوم هغه رس غوندې جوړېږي هغه ته موږ افیم وایو. په دغه افیم کې بیا زموږ یو خاص کیمیکل دی چې هغه کیمیکل ته موږ وایو مارفین. کلیر. مارفین بیا جوړ کړي هیروین. کلیر.
ګوره هیروین څه شی دی؟ اپیم دی، د اپیم نه مارفین جوړیږي، د مارفین نه بیا هیروین جوړیږي. نو دا هیروین زموږ سره اصل کې د دې دوه قسمه یوز دی، یو میډیکل یوز دی، میډیسنل ډرګ هم دی دا، او ایډکټیو ډرګ هم دی. اوس ګوره بطور میډیسنل ډرګ دا هیروین مونږ کله استعمالو، لکه د دې کله مونږ ته ضرورت پیښیږي. د دغې نه مخکې ته یو خبره کوم، کله چې نارکاټیک څوک استعمالوي که نه، نارکاټیک اني ټایپ اف نارکاټیک چې هر قسم نارکاټیک دی، ټیک ده، نارکاټیک نشي ما تاسو ته وګو چې داسې میډیسن چې هغه څوک استعمال کړي د هغه موډ د هغه بیهیویر چینج کوي، خامخا یې چینج کوي. او اکثر دغه دوانې الیګلي خرڅېږي. الیګل ډرګ ورته موږ ویلی شو، لکه دغې ته عام طور باندې د خرڅولو ګورنمنټ اجازت نه ورکوي. کلیر؟ نو زه دې خبر کوم چې د تفصیل څه وګورئ. نارکاټیک چې ته استعمالوي، یو کس استعمالوي، نو چې دا استعمالوي نو په هغه کې به دا قسم علامات پیدا کېږي. دا ټوټل په دې زه تاسو پوه کوم. نو بیا به د هیروین استعمال له میډیکل یوز له او میس یوز له وروسته راځو. دې ته وګورئ نارکاټیک یوز چې څوک کوي هغه ته به کېږي نارکوسس. نارکوسس مطلب هر ټیم باندې چې مدهوشه بېهوشه به کېږي، لکه دا جسم به مکمل مړي وده وي. دې نه علاوه بل دی یوفوریا. یوفوریا څه ته وایي؟ یوفوریا زموږ سره داسې کنډیشن دی چې په دې کې چې کله څوک نارکاټیک ډرګ استعمال کړي، هغه کس په دا وایي چې په دې دنیا کې یم نو بس صرف زه یم، دا نور هېڅ هم نه دي. لکه دا به ځان بالکل اعلی ترین انسان ګڼي چې زه خو ډېر زیات اعلی شخصیت یم او ډېر زیات په خوشحاله او ځان به داسې په هواګانو کې شماري. کلیر دی؟ دې ته یوفوریا وایي. اگر چې داسې خو نه وي، هغه خو تباه برباد دی، د هغه خو د سره حیثیت نشته، ځکه چې هغه اډکټر دی، ډرګ اډکټر دی. کلیر؟ د دې نه علاوه اډکشن به درته کېږي. ګوره نارکاټیک چې په ډېر ټایم دپاره استعمال شي، د دغې نه به بیا کېږي اډکشن مطلب عادي. دا کس به بیا د دې دوایي عادي جوړېږي. نو ما خو تاسو ته ویل چې په ډرګ اډکشن به که خیره زه انشاءالله خصوصي ځانه لیکچر ریکارډ کوم. بیا چینج موډ خو ما تاسو ته ویل چې دا نارکاټیک څو استعمالوي د هغه موډ به چینج وي، نارمل موډ به د هغه نه وي. کلیر؟ د دې دوایانو د استعمال د وجې نه الیګل طریقه باندې استعمالوي، د هغه موډ به همیشه بدلي. بل دی ریسپایریټري ډپریشن. ریسپایریټري ډپریشن دا دی لکه فرض کړه زموږ سره دلته چې کومه ښکته په دې سینه کې زموږ ریسپایریټري ټریک دی، خصوصا زموږ سره پکې د هوا نرۍ نلۍ دي، هغه د هوا نلۍ به دا ډرګ زموږ تنګوي، د نارمل نه وي تنګوي. نو چې دغه هوا د نلۍ تنګې شوي، نو داسې کس به بیا څه حساب نشي اخیستی، حساب ورته لنډه کېږي د دې نارکاټیک د استعمال نه. بل ومیټینګ، الټۍ پې هم لګولی شي. د دې تیر نه لاندې مطلب ډیکریز ډیفیکیشن، د ده بړه کې میچازي صحیح نه کېږي. کلیر؟ ډیکریز یورینیشن، تشې میچازي به هم کمیږي، صحیح به نه کېږي. او ډیکریز انډوکراین ګلینډز. انډوکراین ګلینډز زموږ په جسم کې د انسان په جسم کې 20 ګلینډز دي. انډوکراین ګلینډ هر ګلینډ ځان له خصوصي هارمون جوړوي او د هر هارمون خصوصي کار دی زموږ په جسم کې. نو د دې نارکاټیک د وجې نه به د دې انسان انډوکراین ګلینډ انډوکراین سیستم به تباه او بربادي، هغه هارمون به صحیح نه جوړېږي. نو چې هغه هارمون نه جوړېږي نو دې کس په جسم کې به د دنیا مسلې غټې بیماریانې ورته لګېدی شي. او بل دی اټونامیک نروس سیستم. په نروس سیستم موږ ډیویژن کړلی، نو یو پکې دی اټونامیک نروس سیستم. اټونامیک نروس سیستم هغه سیستم دی، هغه نروس سیستم دی چې هغه زموږ په جسم کې داسې څه کارونه کېږي چې هغه خود به خود کېږي. لکه که موږ غواړو که نه غواړو خوا کار به کېږي، هغه ته موږ نشو ویلی چې ته وشه یا مشه. هغه سیستم ممتاله ډسټرب وي، لکه دا د زړه د حرکت، دا د پېپړو دا کار، د کولمو کار، دیز آر آل انولنټري فنکشنز. نو دغه اټونامیک نروس سیستم مو د هم تباه او برباد وي. ښه دا خو ما دا خبره وکړه، دا شپږ اووه اتۀ نهه علامات ما ورته ویل چې څوک نارکاټیکس ریګولر استعمالوي نو هغه ته به دا علامات ډیولپ کېږي. کلیر؟ د دې نه اوس راشي موږ به د خپل ټاپک نه چې کوم زموږ ټاپک اصل کې هیروین، د هیروین په باره کې خبره کوم. ما تاسو ته هیروین په باره کې مخکې ویل چې هیروین زموږ سره میلاویږي د افیمو د بوټو. افیمو بوټو کې یو څیز یو کیمیکلي پکې خاص کمپاوند وي چې هغه ته موږ مارفین وایو. هغه مارفین مطلب یو کس هیروین جوړولی شي. ښه جناب، د دې هیروین زموږ سره دوه قسم استعمال دی، یو دی میډیکل یوزز او بل دی مس یوزز یا ابیوز. نو په میډیکل یوز کې د دې زموږ سره اولنۍ خبره د پین کیلر دی. دا نارکاټیکس از سټرانګ انرجیسک مطلب دا په ډېر سخت درد کې تعالی کار کوي. اوس داسې یو کس دی چې هغه چاته په ټوپک لګېدلی دی یا داسې سیویر اکسیډنټ کړی دی، RTA مطلب په روډ ټریفک کې اکسیډنټ شوی یا چاته داسې سیویر درد دی ورته، نو په هغه ټایم کې بیا ډاکټر پین کیلر
لکه هیروین به طور پین کیلر ورته ایډوایس کې دا به ورکوي. خو دا مې ته ویل چې ګوره درد ګپ شپ والا درد نه، اوس هسې د چا په معده درد یې مطلب په مټ درد لري، په سر درد لري، عام معمولی درد مایلډ یا ماډریټ، په دې کې ته دا نشي ورکولی، بلکې سیویر درد په هغه ته وي میډیکل هغه درد ته وایي چې هغه داسې درد دی چې هغه ناقابل برداشت چې هغه د دغه مریض نه برداشت کېږي. نو په هغه صورت کې به ته هیروین ایز ا پین کیلر استعمالولی شي. او په هغه پین کیلر کې مطلب هغه پینز کې چې کم دردونه په انسان باندې راځي، په هغه کې یو درد موږ سره ایم آی مطلب مایوکارډل انفارکشن، مطلب هارت اٹیک. په هارت اٹیک کې به دې سینه باندې ډېر زیات سخت درد دی، انتهایی تیز درد دی. نو په ایم آی کې مطلب ته په طور پین کیلر په هارت اٹیک کې هیروین ورکولی شي. کلیر. د دې نه بعد کرانیک پین دی ته وایي پخوانی درد، پخوانه څه درد دی او دا درد چې په اټیک وکړي نو ډېر زیات درد دی. لکه مطلب پخوانی درد دی چې فرض کړه د چا د ګردې درد دی یا د چا بهر په جسم کې په این ځای باندې مطلب زور درد دی او کله کله په اټیک کوي، نو په هغه درد کې متدا ورکولی شي. خو بهرحال ریګولر استعمالي خبره اډکشن ته وځي، په دې ځان پوهې کوي. سیویر فزیکل ټراما دې ته وایي چې یو سړی دی په ټوپک ولګېد، اکسیډنټ یې وکړو یا چېرته دومره زیات خوږ شوی دی چې د هغه دا د خوږېدو دا درد قابل برداشت نه، نو هغه ټایم کې ورته دا ته لګولی شي. د دې نه علاوه بیا زموږ سره پوسټ سرجیکل پین. اکثر خلک اپریشن نه وکړي، نو د هغه چې کوم سیریلی کټ راغلی، هغه کټ چې کله دا کس په نشه کې نو خو درد نه کوي، خو چې نشه ته لاړ شي هغه بیا ډېر زیات درد کوي. نو چې ډېر زیات درد کوي نو په هغه صورت کې ورته ته هیروین به طور پین کیلر ورکولی شي. دا خو شو میډیکل یوز، مطلب دا خو ډاکټر ته پرسکرایب کوي او ته به مطلب استعمالولی شي. نور الیګل یا د ډاکټر د پرچې نه بغیر د استعمال دا الیګل دی، دا ټیک نه دی، دا قانوني جرم دی. د دې اوس موږ وایو میس یوز یا ابیوز مطلب غلط استعمال دی. د دې هیروین څو غلط استعمال کوي نو په هغه باندې مسا اثرات پرې باسي. میس یوز دی ته وایي چې ډاکټر ورته نه دی لیکلی او د مشروطۍ او د غم د غلطولو لپاره یا هسې د سور دپاره استعمالوي، نو په دې انسان باندې به دوه قسمه اثرات کوي. یو شارټ ټرم افیکټس دي. شارټ ټرم افیکټس دا دي چې په هغه ټیم کې به بې حالات راولي، هغه څه حالات اوس درته وایم. یو دی لانګ ټرم افیکټس دا دي چې دا به ته ډیولپ شي او دا علامات به په دې کې ټول عمر وي. نو په دې شارټ ټرم افیکټس کې اول وګورئ ډسپنیا ما تاسو دلته ویل چې دلته پکې دا ریسپایریټري ډپریشن کېږي، دا ساه دا د هوا د پیپو نه وي، دا به تنګ شي نو چې تنګ شي دا به ساه نشي اخیستی، نو دا به ساه لنډه کېږي. ډسپنیا موږ چې ساه اخیستو کې چا تکلیف دغه ته موږ ډسپنیا وایو. د ډسپنیا نه علاوه بیا ډرای ماوث، څوک چې دا ډرګ په کم ټایم کې استعمالوي ساه به ورته لنډه کېږي او بل بیا خوله مکمل وچوي. کلیر. خوله کې به د لاړو دا رقم نه لګي. د دې نه علاوه وارم فلشینګ سکن، د دې نه علاوه د سکن د سکن دا به داسې ګرم کېږي، ګرم. کلیر. او دې نه علاوه زموږ سره د نازم کېدی شي. نازم مینس د الټو د راتلو نه مخکې چې هغه زړه کچه کېږي، دس از کالډ نوزیا. او بل یې وومیټینګ، دې نازم سی بیا کېدی شي د الټۍ هم وکړي د دې نارکاټیک د استعمال په دوران کې. او بل یې سپانټینس ابارشن مطلب په خېټه چې د زنانه کوم ماشوم وي هغه د وخت نه مخکې ضایع شو، دغې ته موږ ایبارشن وایو. نو سپاټینس ایبارشن اچانک درته ایبارشن هم کېدی چې د زنانه چې څوک نارکاټیک یوز کوي او د هغې په خېټه ماشوم وي نو دغه ماشوم به تیم ضایع کېدی شي. دا خو شارټ ټرم شو. اوس لانګ ټرم له راشه. په لانګ ټرم کې چې څوک هیروین استعمالوي هغه ته به دا علامات وي. اډکشن خو به خامخا اډکشن د ټولو نه غټه مسله ده. اډکشن مطلب دا عادي شو، اوس د دې نه بغیر د دې کس ګزاره ګرانه ده، د دې دوای نه بغیر. ټیک ده. اډکشن وایي کې او بل کولیپسډ وین. ګوره زموږ په جسم کې موږ ډېر شی وینز دي، کلیر. لکه بهرحال وینز ډېر زیات دي، دا وین دی، کلیر ده. نو چې څوک دا اډکټري ډرګ اډکټري دا وین نه دي، دا به د کار نه وي، دا به انتهایی خرابي. لکه فرض کړه دې کس ته بیا چېرته آی وي لاین ضرورت و یا داسې انجکشن بلې ضرورت و چې هغه ته مطلب موږ آی وي انجکشن وکړو، د دغې د بیا رګ نه معلومېږي، رګ به پکې نه ښکاري. ټیک شوه. نو آی وي د ده چې کوم وینز دي هغه به ټول کولیپسډ مین د کار به نه وي. او بل ارترایټس دته دغه هم کېدی شي، د جوړونو بیمارینو ته هم کېدی شي. او بل خطرناکه خبره پکې دا ده، د ټولو نه زیاته خطرناکه خبره دا ده چې انفیکشن ما تاسو ویل چې کله جراثیم په یو جسم باندې اټیک وکړي دغې ته موږ انفیکشن وایو. نو دلته کوم قسم جراثیم به اټیک کوي؟ جراثیم دا دي زموږ سره وایرس یا تر
د ایډز په جراثیم د وایرس هغه ټیک کوي هیپاټایټس زیړې 3 قسمه 15 قسمه دي هم اے بي سی لیکلي هیپاټایټس اے هیپاټایټس بی هیپاټایټس سی دا ټول د وایرس نه کیږي دا څنګه کیږي دا د سکی لکه پرس کوس یو سړی د هیروین مس یوز کوي د انجکشن په پامپ کې خپل ځان د هیروین دنده کوي د انجکشن په شکل کې د پرس کې دا یو ملګری د هغه ملګری ته زیړی دی نو هغه به دغه انجکشن ځان ته په سرنج خبره کوم سرنج نو په هغه سرنج ځان ته انجکشن ولګاو هغه راويستو دی بل پوډر یا دی بل عملی لیور کو هغه به ځان ته ولګاو نو د یو نه د بیماری د زیړې یا د ایډز مرض نه بدلېږي دا چانسز به ډېر زیات دي د انفیکشن نو دا زموږ سره خبرې شوې نن ټوټل د هیروین په اړه کې ما تاسو په ډرګ پیو کړې په نورو سیستم د دیوسا سره نو ما د دې چې پیسا سره ما تاسو دا ویل دا علامات په ټوټل کلیر نو ان شاء الله په بل ټاپک کې به خیری بل ډرګ سټډي کوم زه امید کوم تاسو به دې پوه شئ ان شاء الله بیا ملاقات کیږي ثانک یو الله حافظ